अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व सय्यिदिल मुरसलीन सय्यिदिना व नबिय्यिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअब्दुल्लाह व ला तुश्रिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसाना व बिदिल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वल जारि दिल क़ुरबा वल जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिल जंबि व इब्निस सबील व मा मलकत अयमानुकुम इन्नल्लाहा ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फ़ख़ूरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुन निसा आयत नंबर 36 ना आयत नंबर 42 पूरी। ये आयतुन मुबारकों के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म फरमाइले दे कि तासु द अल्लाह बंदगी कोई और द अल्लाह सर शरीकानान में जोड़वई और द खपलो वालिदैन सरा अक़रबा और रिश्तेदारान सरा द एहसान सलूक कोई और दारंगी स्तासु को पड़ोस के कम खलक उसी दागी सर द एहसान मामला कोई और दागी द ज़रूरियात ख्याल साथई। दलता उलमाओ लिखली दी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तख़ूब पैगम्बर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ना तपोस की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ज़मा गावंडियान चे हगा ज़मा सर पगावन की पाती की और जो सरा यानी लेन देन को माँ तरकारी उड़ावमा या नूर ज़रूरियात दावी पुरको माँ नुमा सर को घेर चापे रडेर गावंडियान दी ढेर हक दचा दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाइलो आयशी ढेर ज़्यादा हक दाग चा दे कि चा दरवाज़ा ताता ढेर ज़्यादा नज़दी भी और दारंगे जारिल जुनुब चिकम दे उलमाओ लिखली दी हज़रत अली और अब्दुल्ला और नख़ई रहमहुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई कि मुराद लदीना साहिब द जुनुब ना खज़ा चे द सड़ी सरा यव ज़ैदा यानी दीना खज़ा खावर मुराद दी और दारंगे वसाहिब बिल जंबी वही रिवायत दे हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ना कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली दी कि अल्लाह ताला जुल्म न कई और पना कबल वलुद नेके सरा हर ची मोमिन दे नहगलरा पने को सरा रोज़ी और कई व दुनिया की और सवाब और कई व आखिरत की और हर ची काफिर दे नहगलरा रोज़ी और कई प सबब द नेक अमल ची दे उकड़ी या ची आखिरत तवर्शी नहागज़ई की पा औरता दहागे बदल अवैस न मिलावीगी यानी अगत बदागे बदल न मिलावीगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई वअब्दुल्लाह व बंदगी कवै दा अल्लाह ताला वला तुश्रिकू औ मशरिक वै लद सरा भी आपा दद प ज़ात के व सिफ़ातु की शैआ इस यौ सीज़ो व बिल वालिदैनि औ नेकी कवै लमूर प्लार सरा इहसानन पनेकै कवल सरा व बिज़िल क़ुरबा और लखपलवान सरा वल यतामा और यतीमाना सरा वल मसाकीनी और दख्वारान मिस्किनान सरा वल जारि ज़िल क़ुरबा और लगावंडियान सला चिखपल मुवी वल जारिल जुनुबी और लगावंडियान सला ची आगा प्रदीवी वस्साहिब बिल जंबी और लहागा मलगरी सरा ची नज़दीवी व अड़ख्ता ताता व इब्निस सबील और मुसाफर सरा वमा मलकत और लहगा बिल्ज़ु और खादिमान ना ऐमानुकुम च मालिकान विलरा यानी स्तासु खैलास इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ला युहिब्बु
نخوخی نا من کان مختالا فخورا دا غچا سرا چې دې تکبر کوونکی وي یعنی فرق راوستونکی وي یا تکبر کوونکی وي او فخر کوونکی وي. نو الله رب العزت داسې خلق نه کوي. مراد د دې آیت نه هغه یهودیان دي چې تکبر او خودپسندي او بخل کوي او نور خلکو ته هم امر اپدې بخیلۍ سره کوي چې تاسو هم دارنګي کارونه کوئ، یعنی بخل کوئ په مال دولت سره او دارنګي بخل نور تم چې کم دی خی او دا لار چې کم دی نور تم برابرې. نو دارنګي د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په تورات او انجیل کې کم صفت هغه ثابت ده او نور خلقو نه چې کم دی په خپل هم پټي او د نور خلقو نه ظاهري، یعنی دا بخل دی او د دې بخل نه او تکبر نه چې کم دی الله رب العزت فرمایي تاسو خپل ځان وساتئ. الذين هغه کسان یبخلون چې بخیلی کوي ويأمرون الناس او حکم کوي دی نور خلقو ته بالبخل هم په بخیلۍ سره ويكتمون او پټوي ما آتاهم الله هغه چې ورکړی دوی لره الله تعالی من فضل له مهرباني خپلنا واعتدنا او تیار کړی دی مونږه للکافرین د پاره د کافرانو عذاب مهینا عذاب سپکونکې. یعنی هغه خلق چې هغه بخل کوي پخپلم بخل کوي پخپلم چې کوم دی خود پسندي اختیاري او نور تم داغي تعلیم ور کوي، یعنی لومبه د الله تعالی حق ادا کوي بیا د مور او پلار بیا درجه په درجه د نور کسانو حقوق دي او دارنګي خپل گاونډیانو او په دې آیت مبارکه کې چې وي چې تاسو د خپل گاونډیانو حقوق ادا کوئ، د خپل مور او پلار حقوق ادا کوئ او بخل مکوئ او په خود پسندۍ سره چې کوم دی ژوندۍ مه تیروئ. والذین وکسانو ينفقون چې خیرات کوي دي اموالهم مالونه خپل رعاء الناس د پاره د خودلو خلقو ته ولا يؤمنون او نه راوړي دوی ایمان بالله په الله باندې ولا بالیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې. ومن یکن الشیطان هر څوک چې وي شیطان له دلرا قرینا ملګری پسا قرینا پس بد دی د ملګری د یعنی چې کم خلق الله رب العزت ولمال ورکړي دي او دوی د خپل مال صرف د دې لپاره خرج کوي چې موږ ته خلق وګوري او موږ ته خلق سخیان وي. نو داسې خلقو د لپاره الله رب العزت فرمایي چې دوی په سچ سره ایمان نه دی راوړي او نه دوی په آخرت باندې ایمان راوړي دي. وماذا علیهم او څه ضرر به او په دوی باندې کچری دوی لو آمنوا بالله ایمان راوړي وي بالله په الله باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې وانفقوا او خیرات کړي وي مما رزقهم الله بعض لا غسیزونه چې ورکړي دوی لره مونږه وکانه الله والله تعالی چې دی بهم علیما دی پوهه دی او علم لرونکی دی په دې ټولو خبرو باندې. ان الله بشک الله تعالی لا یظلم ظلم نه کوي مثقال ذره په قدر د سلمیږي وان تک حسنه یضاعفها او کوي دا مقدار د ذری نیکی نو دوچن بکړي هوا ويؤتي من لدنه او ور بکړي هغوی لرا زرد اجر عظیما لنیز د خپل نه ثواب ډیر. یعنی الله رب العزت پچا باندې ظلم نه کوي او الله رب العزت با چې څوک د الله په نامه باندې ورکړي کړی الله رب العزت کولا د هغه دوچن چې کوم دی په دنیا او آخرت کې ورکی. فكيف اذا جئنا پسرنګ حال به په هغه وخت کې اذا جئنا چې راولو مونږه من كل امه لهر یو امتنا بشهید یو غوا وجئنا بك او راولو مونږه تا پدې کسانو هؤلاء شهیدا یعنی غوا مراد له شهیدان نه پیغمبر د هر یو قوم دی. حدیث شریف کې راغلی دی چې حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم عبد الله زوی د مسعود رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې ما ته قدر قرآن واوروا هغه عرض وکړو چې زه اطاعت و روما پتا باندې خو خپل نازل شوی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ارشاد فرمایي چې بشکا مگر زما دا خوخه ده چې بل سو قرآن للی او زه اورما. نو عبد الله سورۃ النساء شروع کړه
چې دې آیت کریمه ته راورسېدو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې بس کړه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو مبارکونه اوخ کی بيدلې یعنی دا روایت مشکات شریف کړی دی یوم اذ یود الذین پدغورا شیخ خوي هغه کسان کفرو چې کافران شوی دي وعصوا الرسول او نافرمانی کړو د رسول لو تسوا بهم الارض دا چې کاش کې هوار کړی شوی په دې باندې زمکا ولا یكتمون الله او پټولې بنشي دوی لا الله نه حدیثا اس یو خبره یعنی په هغه ورځ باندې چې کوم ورځ باندې الله رب العزت د حشر میدان لګي په هغه ورځ باندې با کافران دا تمنا کوي دا ارزو کوي چې کاش کې موږ هم ایمان راوړې موږ هم ګناهونه نه کړي او د کفر په حالت کې چې کوم دی موږ دنیا نه راغلي او د پیغمبرانو نافرمانی نه کړي الله رب العزت په نن موږ سره چې کوم دی په صحیح معنی باندې انصاف کړي وي په موږ باندې وضاحت نه کړي الله رب العزت موږ ټول له عمل توفیق راکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذو القوه المتين يا راحم المساكين يا رحم الراحمين یا الله زموږ د مهنت په خپل دربار قبول او منظور ګرځي یا الله بیماران له شفای کامله عاجله ورکړي یا الله چې چا مور خپل دې یا الله د موږ لپاره یا الله د اخرت ذخیره وګرځي او یا الله په دنیا کې ولا داغي یا الله حقوق ادا کول توفیق ورکړي خدمت کول توفیق ورکړي یا الله کوم چې زموږ پاکستان کې دي یا الله زموږ په خپل وطن کې دي یا الله او بیروزګار دي حلال او جایز روزګار او لازم اسباب له برابر کې او کوم چې مسافرو کې دي الله مسافرو ته آسان کې یا الله هر قسم آفات بلیات مصیبات تکالیف پریشانونو زموږ ټول حفاظت وکړي او فوز امر الى الله ان الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين آمين برحمتك يا ارحم الراحمين